الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. بدي مبارك سلسلكي أو بدي مبارك درسنكي من دله په بتوفيق سره او داغه پر رحم سره سوره التكاثر ختم كله او نن ان شاء الله بسورة القارعه شروکو سوره القارعه دا سوره چې ده مكي سوره د هجرت نمخ کې نازل شوی او پدې کې یولس ايتونی یولس ايتونی په سورته القارعه کې مصحف کې قران کریم کې د ترتیب چي ده یا د قران کریم د ترتیب په اعتبار سره د یوسل یو نمبر سورته 101 سو نمبر سورۃ ته او په ترتیب د نزول شرع د ناظرې دو په ترتیب شرع د دیرشم نمبر سورۃ ته لوی مقصدی خبره بدی سورۃ کې سورۃ القارعه القارعه کې په اصل کې معنی ده د د یوشید خوژولو پرته د ټنګولو د ټکیدو پرته نو پدی شورت کې الله سبحانه وتعالى د زرون د مؤمنانو خوژولی دی په دې خبرې سره چې زان تر کې د آخرت پر یولوی ورځ روانه ده سورت القارعه غټه موجود دی سورت هغه دا پدې کې د قیامت د ورځې هیبت بین شوی او د انسانانو تقسیم په کې شوه دی چې د قیامت پر ورځ به انسانان په دوه قسم باندې جنتیان او جهنمیان نو په دې صورت کې ير الاخرت به ان شوي دا په دې کې الله سبحانه و تعالی او عوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم القارعه عقو رج ذا زلون ولا لا القارعه معندها ذا كي يا تكونك يا خزونك ذا زلون ولا لا خبري خبر سيدي اغورز شي تنجون كي دازون ولا لا. دا دی دير نوموني لك يو نوم دا قيامات اغدادي القارعه يوم القيامه وتويلكي يوم الازفه يوم الاخره يوم التناد يوم التغابن الحاقه الواقعه دا كل نوموني اذا خيرت او د نمونه په دیډی دی چې دا لري له ورځ تا ډیر عظیمو روز راوڼه ده چې د یوريزي او د دې ده حالاتونه د غیري دود پر د یو خبره کافيده جل سبحانه وتعالى دي تعظيم او رز ویل په سوره المطفيفين کې الله خبره کړی ليوم عظيم اغورز یغ أغ عظیم اورز د لوی اورز یوم یقوم الناس لرب العالمین په اورز به خلق ودری رب العالمین ته نو د لوی اورز په دیره چې خلق بو ودری جلاته دیره لوی اورز او دیره عظیم اورز او چې لچاز له ژوند دی نو د دې اورز یې اغيری

او څه پوکړې چې صدر څنګهونکي ورځ د عرب عدته دیو خبري اهمیت چې بیان کړي نو دګی به تبوش کې یوسف پیری نو دلته د استفهمه او تبوش مقصد د قیامت ورځې شخت او هیبت بین ولدی القارعه اغه د قیامت ورځ ملقاریه سدا غلوه ورز وما ادراك ما لقاریه تسبو کڑے چاغه سدا غلوه ورز مقصد دې کې هر ور کویل دي چې دې ور لوه ورز دا چې کمره روانه دي نو وس الله وزاحت کې چا غلوه ورز هغه څنګه دا ووره يوم یکون الناس کلفراش المبثو باغورج با با چی شی به خلک پشان د پتنګانو خور وورو کله فراش پتنګانیا مولخان خلک به د مولخان او پشان ګډوړي او د پتنګانو پشان به ګډوړي کله چې د شپې په وخت کې شمع یا دیو شو کرنې کی نو داګینه ګیر چې پیر د پتنګانو وځي او بغیره پریوزي نو دیشام په دقهامت دا پروز داخلك په پریشانی کې ګډوډي ټول کل فراش المفسوس پسند پتنګانو بخوارو وري نیوخو په ګډوډي هیبت بډی ير بډی په کورش او دیمه دچی ډیر وای دا خلک کل فراش لکه پتنګان چې ول وځي یم ولخان نو څومره ډیر دغه شنبدا انسانان یو له الله قربي او څنګه بتول نهي او څنګه ډیر نهي چل سبحانه تعالی قران کې یو مجمعکم ليوم الجمع زبره جمع کومه تاسو هغه ورځ ته چې هغه درځه کېدو ورځه نو د طول انسانانو نه پیريان او زناور بملا غورزی ترجمه کوي نو هغه ترجمه کیدو ورسته نو سوچو کې چې دا دمل اسلام نه والا دا خره نه انسان پورې ټول انسان ولاړی نو دغه څنګه یو ناشنا منځري او پژلبند د وسنګ يرولې دلته قاللې کنو پژرو بند د زلزلې راش قران په بل ځک الله سبحان وتعالى دا خبره بیان کړې ده ای ذل قلوب لدل حناجر کاظمی د قیامت ورځ اګه ورځ ده چې دا ژوند به مروت را ورسې د ډیر غم نه د ډیر غم نه به دا ژوند مروت را رسېدري په دنیا کې هم د شی حالات چې په انسان باندې جوړ شي کله سخت راشي تکلیف راشي یا وي دومره سخت او چذلمه مري تر رسېدلو نو دا شپه د قیامت په ورځ د ډیر سخت دي لایسه د خلکو د ی ژلونای چې راده به یې مرو تر ورشي او تکون الجبال کالعهن المنفوش او شیبه ګرونه پښان د ولې وهلې شي آغه ولې چاغه اولې شي دا غرونه بدای سی نرم او زره زره شي داږي په شان لکه وړی چی په دانډس باندې وایلی دا به غرونه دا, دا عظیم مخلوق دا غټ مخلوق الله د دې وړی په شان د دې مالوچو وال وزي ختم به ويسالونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها اي وجه ولا امته الوديتنه تفوس کې په بارده غرونو کې ورته وای زم ربد غرونه وال وجید قامت پورس زره زره بیک او د زمکه په شفافريتي د شي په شفاف شې زمکه چې نه بهږي دنګواله فکرې نه به نو به چیتوالې تو لازمکه به یوشل شي د عظیم مخلوق په الله د مالو چو پشنهل وځي عظیم مخلوق دی غرتو ورکان دا به مالوچو په شنل وږي نو سوچو چې هغه ورځ به سمره د شختی ورږي او سمره د هيبت ورږي په با انسانانو باندې فاممن ثقلت موازین بشاغ سوک چې درنی شي تلې د دا عملونو داغه دني دا کو عمل تلې درنيش مراد دې تلې کو عمل تلې اغه سوق چې تل دې نه کیانو درنیشي فهوه فی عیشه الرامضیه نو دې په جون خوشالکی صلی الله مختصر خبره کړل کله الله سبحانه وتعالى د جنت نه متون او تفصيل بیانی په جنت کې ودای او دای او دای لکه قران کریم کې بس شرایطونه دي چې مکمل د جنت تذکرې په کې شوی یعنی جی دی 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 ټول صورت ته جنت ته متلو به بارکی ببا زینو کی یعنی مختصری شعرا ته کیږي او دی جي ک الله سبحانه وتعالى سی په دومره و چی دا د سړې د دنیکینو د تلي چې درنی شوی د به په دیسی ژوند کی چې هغه ژوند به خوشاله ژوندې نو د خوشاله ژوند په خریت کې جنت الله دې مونږ ته نصیب کی الله بده سره له د جنت هغه ژوند ور کوي اغد اخو وانت فهو في عيشة الراضية دلت دا خبر يا دا ساتي چي دا عقيدة دا دا قرآن و دا حدیثنا دا خبر شوي دا دا بتل الميزان ميزان تَلِتَوْيُ الله سبحانه وتعالى بدأ قيامت بوروز دا عدل و انصاف ناشنا تلي لگي ونضع الموازين القسط ليوم القيامة الله إذا بدأ عدل وده إنساف تلي لقومة ده قيامة بورس نزمن دا إيمان ده أو دا عقيدة دا تشي ده قيامة بورس با تلي لكي فدى با أعمال هم تلي لكي أو فدى با إنسان هم دا عامل چاچره عمل کړي د بمتن لکي دري شينه په دې تل لکي عمل عامل, عامل چاچره عمل کړي او عمل نامي د تاريخ خبرې په تل لکي د سي احاديثونو د خبره ثابته د انسان په تل لکي حديث کې د سراجي کنا عبد الله بن مسعود رضی الله انتبارک کله چې هغه ونيته وکړو او پندې خکارشوه باز وملګرو پوری وکاندله پندېډې رنړې وو نو پیغمبر صلي الله عليه وسلم وی اتعجبون من شاقيہ تاسو کې تاسو کو د عبد الله بن مسعود د پندې پوری خدای پندې وي د قیامت په ورځ پتلې کې د وحود د غیر نزيته درنه ده مددين الا ثابت چې انسانم تللې کې عمل لامی وتلې کې په دې باندې دلیل دی حدیث کې راځي چې له سړی اگر رجسٹر د اعمال هغه په تل کې وای چې ولېش او بډیا یې نه به ضرورت شي تر دې چې دا غومان شي چې زه هلاک شم نبی ابو تلوي شته عمل من سر پاتې دی ګورې اسه عمل ل یو کارت بره وښته شي او په یوه کلمه توحید لیکلې شي یو بچته د توحید د کلمه من له وت مو وحید وي نو هغه په دې بلې د دې چې اړيدي بل چبړي کې ورواچولې شي نو هغه د توحید غو کلمو بدرنیش او غنوريږي شتري د اعمال او چيري اب ټول کمزوري شي نلابو چې بوزي زماده بند جنات نو د دینه دا ثابت شوه چې عمل نامي بمته ليكي په اخرت کې او عمل غبتل ليكي د واځه اعمال بتل ليكي د واځه دا نو دا خبره یاده کې دلته دا خبر یادي ساتي چې هغه اعمال له زور ورکی چې باغی سرستا تل دني کنه درنیش د بدیر عظیم موقفي او د نړیوال امتحان به چې سړې په انتظار ولړی چې زمما کما دني کنه د طلبه درنیږي کده بډیان او د طلبه درنیږي کما به درنی د نړیوال امتحان چته مخامخ دکشن ولاری او ولسته به اعمال مروري پيو پيو چابړي کې ورواچي او په بل کېستا نیکه ني ورواچي او ټوت ولاری ګوري وته نو څنګه استاب د ژړبې مري نه رارسې اسی خو الله نه دي ویلي القارعه چې دا ورځ به د ژوند ټنګي دغه ورځ به د ژوند ټکاي د ژوند به خوځي په ژوندو زلزله راځي چې سره خپل اعمال او تو ولاري ګورئ ته کمی او بدرنيږي او کمی او بسپکیږي ځکه پیغمبر صلی الله عليه وسلم چې کله د عائشه رضی الله عنها په څنګه باندې سړی خواد او پروت او عائشه رضی الله عنها په جلاش نو پیغمبر صلی الله عليه وسلم تیولی جاړي ویني رسول الله بسې قیامت راځ نو دا قیامت پروس بزته تیا دایمه و کنه نو پیغمبر صلی الله عليه وسلم تیوي یا جبې خو په درې سونو کې باندې تمه یئ راشي یا دومره سخت او رزلہ چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اغه بي بي یئ راشي چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په ټولو بي بیانو کې بلکې به خلکو کې وته ګرانه ده ادريزینه کومې ودي یو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی وکړې چې عمل نامي ور کړې کیږي نژبان ورته یئ راشي یی د وړې ګران وو عمل لميه په خيلاش او يا په قاسلاش که په خيلاش ميلو شو کامياب دي که په قاسلاش ميلو شو د جهنم دي دويم پرمبر سرسره متي کلیتي عمل تلليکي د بم دي ګران وو چې کي کم تربت هم عمل درنشو کنيک اعمال دي درنشو لاړي ودي ګټله او کدي بل تربت عمل درنشو بدياني او بدع اعمال دي درنشو نو دا سره لڑتا وای نشو او دریم په با پولیسرات باندې د تیرې دوه وخت نشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې درو زینو کې عائشې ری هغه په شن اوچته زنانه اوچته بیبي تي هيري نو زموږه استاب الصحة لپاره رز او بیا خصوصا په دې درې زینو کې وموتولاړي سوچ کوو کې نشي وموتولاړي او اواز کی غیر انسان ته چیرای دی شي خپل عملنامه دی ولی او ستان و مل لا ولی چیرای شي خپل عملنامه واله او تو روان شي او د پټنل کی شي عملنامه او بخیله سرکيو که په کښلاش پدری او بیا وازو جیتاته چیرای شي تلیله او ستا اعمال تليکه ورواچه ولي شي تو ته ولري بخپله او ته ګوري سحال دی باورس او چې بیا پولیسات باندې تیری او لاندې جهنمي او د اعماله مطابق به انسان په خپل بنيتري او د توجيزه و ستيريږي نو سهاله بيستا څنګه بيتيري به ورس نو کوشش کوئ چې اغه اعمال کي چې باغي سرتله تل دنيکي نو درنيش د طوله له لوی عمل چې باغي سرتله دنيکي نو درنيږي د طوله له لوی عمل هغه توحيده ما اوس مخه له هدي ذکر کوګم ځین کوم دې کینې چې پ registries باندې یو کارت شو هغه یو کارت به تا کې زور وره شو هغه یو کلمه توحید هغه زور وره شو د توحید عقیده ساتي یک یوازې د الله بندګی کوي من ټول ګنن ګاریو من ټول ګنن ګاریو سن سګرونه جړي هغه د انسان نکی ښکته پک خو باځا کوي چې کوي د ګورانه توبه وای شي رجوع کوي الله ته باځا کوي چې پکې نختی نو ګناه خو هر دا هرڅ نه کیږي پیغمبر سحرب ولادت م هر بچی خطا کار خو دومري چوسړې دته هدايتي د ساتي نبي هم د لنه اوميدي او د دې خلکو هم د لنه د اوميدي چوبه با. او د دې د لاسبدي جنت لري او د دې د لاسبدي کامیاب شي نو که شوک دا وی که شوک دا وی ته پوسو کی چاګه کوم عمل لې چې د نیکان او تلبي درنیږي نظرت پولونه ولې نه عمل چې تبه په تل درنه ولا شي دني كانوا هغه توحيده د توحيد عقيده ساتل او توحيد ستوي الله يوازيګنل پاولوهيت کی پربوبويت پا کی پسمو او صفاتو کی ان الله دل په قرر کې يوازيګنل الله د بندګانچ عبادت کي پدي کې يوازيګنل يعني دا عبادت کول شرب د الله حق ته او ولدا لپنمونو او دغه په صفاتو کې واجب ګره او غوړ ثابتو کوم چیزن له ثابت کړی یو له پیغمبر ثابت کړی د توحید وي او ځان لري ساتي د شرک نه ځان لري ساتي د شرک, شرک سره یو عمل فائدنه ورګی د شرک سره یو عمل فائدنه ورګی یو سړی دی پنځوش پېته کړل د لبندګي وک پنځوش پېته کړل او د دې بندگی دی وکي چې د سره د سجدي نه سره وکدنه او د دې عقیده کې شرکی او د الله سره مخلوق شری کړي په بندگی کې د الله په خصوصیاتو کې هغه کارونه چې خاص د الله دی او هغه مخلوق له ورکوړي د دې ټول عمل ځای دی لئن اشرجته لا یحبطنا عمل کې شرک دی کو نه عمل <سؤال> به دیسی شي هغه وربرباتی نو ټولې زماده د جړې د کومې نه شهادت ته شو کوم دوي چې زدنې کانو تل درنول غوالمه نو توحید او توحید بیا پغې پر سي د نور عمل منشو روجي زکات حج صدقات خیراتونه جهادونه ذکر او ذکر د الله هر قسمه بندګی بدي سرتلي درني أو غنا شنا تلي دي كنا الله سوي ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها الله كده شرشم ود الدنيا مر عمل شاكرة هو بكم بروت زكي وحديث كدي بجومات كي معمولی غته کله شا دسی لرګی چرګین لشه جوړې شي یع چې په نظرون درای شي دا په جمعه کې پرته و دې راوچتک او دې جمعه نه بهر ته گذر کی پیغمبر سره شربو د قیامت پرځ وبطله کېده کم پرته یی نستمع معمولی زره برابر عمل د الله نه ځه کی فمن یعمل مثقال ذره خیر یرا و من یعمل مثقال ذره شر یرا کې زه زرب برابر خیر نکړې اغه دنه اب چوي نه اغل نه زېکي او که زرب برابر بد عمل وکړې اغه مون فتله کېویني الله چې سر رسول ابن کې نو دچا د نیکيان او تلې چې درنی شوي ف هو فی عیشه الراضیه نو دی په جن خوشاله کی او خوشاله جن کمې وځي اغه جراته و اما من خفت مواجينه اوغذ سوکشی سپکیشی تلید عملونو داغه دنيکيان تل سپکیشوی دنيکيان او تلې د سپکیشوی اوسکه சுகدوی چر تل یوه د کډیریږي ځکه دلته الله جم ذکر کړي تلې د د د یوتل ده کې د ډی ریتی ری نو کې دلته جوابو بيځاو ورکو باز ولما دا ویلی وی دتلی یوتل نه ریری د هر انسان یو خپل تلل ځکه الله جمه ذکر باز ویلی په اعتبار د عمل یعنی د هر عمل د پرزان له تلل له منځه د پرزان له زکات د پرزان له جهاد د پرزان له نزك الله سبحانه وتعالى جمع ذكر وأما من خفت موازينه أو أغا شيء شي تلد دا عملونه داغا سبك شي كم تلي كم يجي لنيكيانو تلد. لنيكيانو ترفي سبكشو أو دبديان أغا ورش ورشو والعياذ بالله فأمه هاوية نږه د وپښې د د بحاویا کنده حاویا حاویا دا یو کنده د جهنم کې چې لرينم ده حاویا دا سره د وپښ کیږي حاویا کنده دا تلې چې د نې کېانو ششوي سپکې شوي او د به دیانو غذر نه شي فأمهو زیدو پښې ام مورته وې کې او مور د م شوم د واپسي زيدي م شوم چې هرځه تیرار شي او هرڅه وی شي نو به واپس کیږي کم زیته مورته واپس نزي کېلته وی له امهو زيد واپسې ده هغه هویہ کندريږي د جهنم کې ده و ما اجرا کماهيا او څه پوو کړه ایت چې هغه سشه دی یل ګور الله سخت بیانې ده د دې دغه کندیو دغه حالت تاسو په تر اجازه کنده سشه دی نارن حاميه ور دې سخت ګرم د کندې کې سخت ګرم ور دې الله وي نو دا راځه دا پر دې چې تلې دې نې کې نوسی اغه شپکیش <أسفقكیش> خاله چې راځي برابر شي ها هغه اصحاب العراف کی چې لري چې تلیدنی کانو او تلید بدیانو برابر شي یعنی اگر که د عراف مبارکه دله ما اختلاف چې اصحاب العراف سغتهم مشهور قول ده چې اصحاب الاعراف هغه خلک دي چې لري چې تلیدنی کانو او تلید بدیانو با یو شان شي نو دوی به یو ځکی کینی جدا غ زینب دوی ته جنتیا نو وخکاري او جهنمين بوته وخکاري او باخره کې به الله ورنه با شي چرته جنت او چیرې چې تليده نه کانو شپه کې شو د بديانو غدرني شو له یادو بالله د به ذکرته د به جهنم ته زديږي زی تاسو فواید ذکر کبه یو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وي د قیامت په ورځ به کسان را وستې شي او غویب د اتهامي علي عقیده غرونو چې کمږي مشهور غرونی غاٹ غاٹ غرونی د دیمرني کینې رولې په تل کې وپریتي د دیمرني کینې د اتهامي د غرونو امرني کینې وراولي خو هغه اعمال به تو ډورې شي دومره سره دومره نه کینو بدوی په دغه تلو کې یی تلې پرې امتحان کې دی پیلش حاصل دغه حدیث دا دې موږ په ډیر درسونو کې بیان کړې امنه صحابه کرام او ته یا رسول الله د څو دي صفهم لنا دوي صفات مونته بیان کله دا ګډین نشه خلق دي چې اتهامي د غrunو امر نه کې نه و شره دي او بیا مټلي د دوی شپه کې شوې د نه کې نه اسوت دي چې مونږ ته سندري ساتو اخر په دوی کې کوم بيماری ده پیغمبر صلی الله علیه و علیه اوه وري هغه موستا سپشن خلک دي امتا شکیدي لري دین دی سنانو کې دي خل نو اخر دوی شي چل خړې اخر دوی شي چل کړی چې دوی هغه نه کې نه د غrunو امره اغه ولوتې هبا ام منصوره په تل دورتي جوړه شو بولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه خلک دي چikle یوازې شي چikle یوازې شي نوبه په یو ګناه باندې برکنلایکی چikle یوازې شي نوبه الله قدر نه کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه قوم دي چikle یوازې شي نو به هر حرام کړګي او چکه له یوازي شي نبيدا الله قدرت او احترام نه کوي دا ګورې دې دې خبره ده ګورې اکثر خلک دا موبایل جنن سره ورته دي ګر اکثر خلک د موبایل په دی باب کې چکه له یوازي شي او شپه راشي او وزن له کمر کې پروتي نبيدا سوچتي چې ماته شوک ماته شوک نه ګوري هیر شي دي دا چې بارش مني وره بده هغه هرڅه ګوري د استاد په مخ کې نه کېد امور بل په مخ کې نه کېد د خزي په مخ کې نه کېد د بچو د ملګرو په مخ کې نه کېد سسخهل سسخهلې چې اني الله اني اني الله ست دی عملونه غافلې ير په کار او دا هیڅ ډیر دې یری دې ډیر دې یری دې یادي کینور سس خپل مرزي د غمان ته او فائدې ذکر کړو چې رضا شنه د اتهامې د برونو امرني کې نه کولې شو کېبون کی خو یې سړی د هغه امرني کې نه یو کې اتهامې د برونو امر او ولاته مخامخ شو غار څخه پالتو لري هغه د الله واپس پر دې مخ اورو ویل او قبول تنه کی نو څه وکړي د موبایل نه دې ګورډي احتیاط کوي باید چې په هیستري څخه کم اوبتي ډلیټ کړي کله هیستري ډلیټ کمه به به پټنلی او نو د الله نه و هیستري شو دی ډلیټ کی موبایل خو وتره والی ځای یو بٹن بوو کوم هیستري چې داو سچې کتلی دی ستا او ستاسو کړي دا خو په صحیح دی ډلیټ به کیځه او صفه وکی نو الله په قران کې سوي احصا الله هو نسو علاوه مر سش مار کړي دوه یې کړي دی نو هیستري خو د الله سره پرتدای کنه ابا سنگ ډیریډ کې سسخه له ځایه جریان لاړه ختم شو چې د کلمات پروز الله زموږ د کلمات خبرو په لکه الکاریا چې لناشنا ورځ یوم التوب لسرا الرب بش بصوره الطارق په ورځ په پټ راځونه الله راو بش الله اکبر پټ راځونه الله راځي چې تل ته ودرې او لری دې په سکرین باندې وچري چې دتنه اPLANYURUS WA PLANITAY MUTAJILA GUNAKOLE اتنی او د ټول مخلوقات ولاری نو داغه پرې د دا چي لا شرم د سنا شنان شرم دي ځکه خو ابراهيم عليه السلام د دعا ووخته ولا تخزيني يوم يبعثون الا باغرزبونه شرمه د قیامت فورو تا بلوي شرم دي چ ټول مخلوقات ولاری او سګره کار شي د او له پاغور است ته د دې سويو تل <سؤال> کاری ګام پلان یې سوي دي وایره نو سوي به ویلادت نو تلې د اعمالو کله د سیم کې چې سړې عمل ډیرو کی خدابازو ګناونو دلاسه هغه تلې شي هغه شپکیش الکني کینې هډې کی خځې م خبر ده یا ځکې د الله د بندگانو قدر کوي او د الله د بندگانو شرزول موزيته م کوي نو وسړې بوچی خبره د تلو د اعمال روانه ته د الله د بندگانو سره کوي نو حدیث کی دي سره جي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي چې وسړې برשי د قیامت پر روزو سمینی کینی بروړي سمینی کینی او دا حقیقي غریب دی د غریب ویل شي سمینی کینی به دروړي هو پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم وی ویده چې هغه مخکشي الله ته نو دته کنزري کړی آغېواله دي دا قبل نه ظلم کړي ولی دا قبل شره ظلم کړي اوبه شره ځه کړي اوبه شره دای کړي هغه زغبت کړي دا چول خوري کړي او د سزا او د الله ووی وی د دې د عمل تقسیم کوي به دی سمره یعنی کله ظلم لیک جوندی زما د خبره کې ورکه سوچو کې چ بیا دويم پر دنیا ته دره واپس کیدو موقنی شتي سجدي کړيږي شيوي او غيته چې تلاري چې دغه تم دي ساتله چې غيته مخامخ شي هغه الله تقسيم کړو بنور خلکو غنو تب شکی توته کې شمپاتیش کله چې واپس نو واپسی دنیا ته نيشتي دغه شمپاتیش خلیل اسپاتیش نځکه د الله د دا بندګانو قدر کويږي دا به کی تقسیم خبر بدی خدمت نه شو کنه په الامر صلی الله و علیه چې کله تدیده نه کې نه فت می شو او حساب له بیان پاتیدي نو سمه کوي دا غوی د بدیانو له بوغاستي شاو په دواچولیش بیا په جهنم ته بوځل شي بیا په جهنم ته بوځل نش نو داسینه چې وکښ ډډ له غولي چیر ما کو نه کې نه ډیری کړی دی او زخه یو جی ډیر دیندار ما او ما خو جی, جی, جی دا کړي او ما خو جی دا کړي او بل تر په لاله د بندګانو سره لګي ظلمونه او زیاتيي او کنجلي او جگړی او بدیردی او شغل خوري او غیبتونه او استهزاء او سخریا او تجسس او لګي په دې هرڅه کې واقعي او ډډه لګولې چې جی ما خو نیکه نه کړي دا نیکه نه برنوږي تقسیماته سمره بدبخت لري او شړې چې ستړي دیشي اونې کی بلته مليو شو زکه قیامت پروز الله وی وابس خلق بسنجی عامله ناصبه عمل به کړي خوزن به اسی ستړي کړي عمل بوله فائدو ورنک نو د تلبو دي باب کې د دوه نقطې د 2.1 د یت کې د ډیر اهم دي ګوري تلوی انسان ديرينې کینې وکړي د قیامت پروز برایش

اغورس تنقون كداجرون لرا ما القارعه سدا تنقون كورز وما هذا ادراك ما القارعه او سب وكريتات سدا تنقون كورز يوم يكون الناس كالفراش المبثوث فاغورتي شيب خلق فشاند پتنگانو خَرُورُ وَتَكُونُ الجبال كالعهن المنفوش او شِبَغْرُنَ فشاند ولي و شوي فاما من ثقلت موازينو بسغسوبتي درني شتل عمل فهو في عيشة راضية ندبي فج خشالك، وأما من خفت موازينه واغسبت اسفك تلي تلي عمل فأمه هاوية نُزِيدَ وبشيد دبها كندي وما أدراك ما هي أو سَبْوَكَ وكريت يا غاس نار حامية وردي سخت قرم طول ما تا دا نسيهتم دا سورة باختتام كي دا ترجمي کوم چې درس کیو لې شي د بیا اړوي پکورکی او اوري الحمدلله دا درسونه اډیو هم بیا ملوي کی ملګرو ته ویډیو په شکل کی مشتي په انټرنیټ وو ملويږي عام ملوي او کتاب هم تاسو لرئشتي نو کلیتي تاسو ترجمه و او یو اپټ ټیم دی پکې یو اپټ کی د درې پیرینه چرګې نه زیاته څه به ولې شي نو ځان لهاله وي به کتابنه یا دا ویډیو درسنه یا اډیو درسنه چې استاسو ذهن کې دغه ترجمه یي لري سره عدد شي ويرور نو د ذهن نه به مونږ شي اوسه یو خپل هغه آ... آ... مسائل ته کوم شي په دغه کتاب کې دجیټالس سره دی اسئله مهمه په حيات المسلم د مسلمان پر ژوند کې د مسلمان پر ژوند کې اهم سوالونه اهم مسلې بنیادی خبرې سو 82 یولس اخر انې سوال ده بنشیو چې د الله د نومونو او د صفاتو د پیژندو فایده څه ده؟ ورځې نه بعد دولسم سوالیدار وړي ما اسماء الله الحوسنا د الله خاستن نومونه کم یو دي دا سوالې راوړي نو د الله د نومونو په بارکه ټول ملګرو ته ول دوې چې زم ما پدې موجوبا دی سلسله ورد درسونه دی چې تقریبا کال نه زیات په زمګ لګیدلې پاکه درسونه باندې او پاکه درسونه کما د الله په توفیق سره مکمل سل نمونه سره د خوځه حتى د خت تفصیله ما بیان کړیږي او دی نيجدي ورځې کې مونږه سلسله ختمه کړي دي نجدي ورځې کې ما تخته تقريبا الله علم زهین کې ورني شي پاک نشتي کوم چې شلوه درسونه دي ټول ټول شلوه درسونه صفاو شلوه درس او هر درس ګینټه څکم ګینټه سپاس ګینټه نو ټولته د نشهاتې جدي باب کې هغه درسونه تلوږي یوټیوب فیسبوک او په عام موريانو کې او په تاسو سره په اسانی مليو شي نو کوشش وکړئ چې اګه در سره لایزم وری دا غوړی دا اګه تفصيل موقام نه دی ګوري اوس په دې کتاب کې ذکر کړی د الله سوطاله ننان منونه یا سل منو نشته مخه ارنم تفصيل کنه ذکر کو چیرې دې دا معنی دې معنی دا او په با یو نوم باندې یو درس چې یو نوم باندې یو درس دی یا په دوو باندې یو ور د 500 درسونه شو او خبر بیا که شروک ده شو نیو پر دې خبر الحمدلله شوې ده کار شوې ده یو په دي درس كي شريف دا نمونه اوه بس كي استويلو كي ساني. او يا دولو كي اساني نم معنا ده وزاحت ده دي تفسير ده دي, دي پر بياغ درسونه كي سوال دلت داري چه ده الله كم يودي نوي يقول الله تعالى الله ده ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها د الله خاسته نمونه دي نو پدې خاسته نمونه سره الله ربا لي خاسته نمونه د الله دي د الله نونه خاسته نمونه دي کوندور نمونه دي د الله سبحانه وتعالى نمونه د عيب او د نقص نه پایک دي د الله سبحانه وتعالى نمونه چاګه د کمال معاني پکې د نه پرچيري د الله سبحانه وتعالى نمونه چې داګه په بيانولو لا غيب أوريدو لا غيب بان انسان مريجي لا شيخ اللہ منيدا حدیث روڑے رواية وقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم واذا خبر سابت غدا دا دا ويليدي ان لله تسعه وتسعين اسما 100 الا واحده واذا الله سبحانه وتعالى يقول كم سل من احصاها دخل الجنه چاچده نمونه شمارکرو نو ده به جنت د نزی نو دې حدیث کې وسومه سلیده به ذکر کو اول دا خبره یاد کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دلله سونوونه دی یو کوم سل دلته ګوره مانه د انره چې دلله صرف یو کوم سل نمونې نه دله نمونه به شمار دي دله نمونة, دا نمونه شمار دله منتنه هول او مشهور الدعاء مشهور الدعاء نبغيك دادي او استأثرت به في علم الغيب عندك اللهم اني اسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استأثرت به في علم الغيب عندك يلا زيتان السؤال ستا استبهر نمسرة ستا هر نوم چیرې په کیسه سوال کو ستا پاګه نوم شرې الله تعالی تاسو سوال کو مته غوښتن کو کوم چې تا په خپل کتاب کې نازل کړي او یا الله ویځته سوال کو په هرغه نوم شرې چې تا خپل یو مخلوق ته وله او یا الله ویځته سوال کو په هرغه نوم شرستا چې تا په غیبو کې ساي تللي څه کې په غیبو کې دې نه سوال جه شو چې الله باز موږ نه دشي دي چې کوم ګټه نو تنې معلوم نو چې مونټنې معلوم نو د الله د نومونو شمار د سل نه دی او نه یو کوم شل دی د الله د شمار د الله د نومونو شمار د مونټنې معلوم چی سعودي الله تعالی معلوم دی نو د هديث معنی د هديث معنی دا چې یو کوم شل نمونه یاد کړو بس دا معنی نه دی چې یو کوم شل نمونه د الله دی نه د تشریف فضیلت بیانې دی یو کوم شل نومونو دی یادولو بیبل خبره دلت ذکر کڑی د يتضمن او د دینه نمونه شمارل د دې په ژوند خبري راځي د دینه شمارل د دې سمانه ده نو دې خبري بګیدنه راځي اول شمارل د الفاز يعني یعني دا نمونه يې دائما دیمانه شمارول دا مطلب دی اسحمش مارتینی د مراد کوم شړې به جنتی جی چې څوک د لدنونه ها یاه د کی دويم پدې کې د نه درجه چې پدې باندې ځان پوره کی صرف یا دولم ندي یا دول او بيد الله پهونو باندې ځان پوکول او چې داږي سمانه را وځي چې داږي اسرات ست په جون کې راکاريش دا متلمدي لکزي بيتشول مثال درک د الله یو نوم دي السمي او یو نوم دي البصير السميع سمانه او ريدنكي البصير ليدنكي قانون د دې څه فائدې شو ما نه دا شو ګرديش چ الله اوري وليني آغ او اغه سبنکي او اغه سبنوي چې الله یې نه خو دنه نه فرمایلی ولې لك ولې تر دي ګنونه نزل ریصتی ولته زموږ د رب یو نوم سمي ايت البصير دي اهو اوري هويني ها یو شړې دي رزق په مسله کې په لابه باندې مکمل هيتي ماچ مژموت یقین لري چې الله مال رزق راکړي او زما نصیب دي زه بس سباب لټوم نو رزق ورکړي الله وی دته فائدې دا کوم شي راکړي چې وی زمنګ د رب یو نوم دی الرازق او بل نوم دی الرزاق او معنی دا کې ده د رزق ورکون کې یا المقیت نه له نوم سړي المقیت او المقیت معنی دا ده مخلوق چې رزق راسون کې نو زموږ رب یې زکرسي مخلوق ته کې

التواب الستير الكريم الاكرم وبې ټولګي دنه ما نه پرتې نو دنه ما نه چېرې تاوور د خپل رب د نمونه یاد کی او به په معنی ځان پوکه نو دلته نه به امید پیدا شي نو مطلب د نمونه شمارل صرف نه دی او ال کار بسوکی یاد به کی بیا ځان به په پوه کی او دریم کار بده کی په دې سره وبې دعاګانې وبوړی لکه چې شړې ده وي 46 ځمه په ګناونو باندې پرده راوځو نو دلله یې ونمشه له 60 دغه او 60 سمانه ده پرده چونه نو کله چې ته د الله نه دعا غانه کوې په ذکر ته الکو له شي جنونه ته یې دی ګوره او ګوره مونږ په څومره د شي ملګری چې له دینه مت نه محروم شي وستسوال ک دلنه دوا غواړي یل په مپ پرد درو اچو نو دلله یوهنده ستیر پرد اچون کی او ته دي شوې اے ستیر زاته یا ستیر په ما باندې پرد درو اچو نو ګوره اړه نوم شریر الله نسو کو سوال دیو کو يا لرجوتك يا كريم اكرمني اي عزت منزتك ما لم عزتك يا رحيم ارحمني اي مهربان فما مسوكا فما مهربانيوكا اي الغفور ذاتا ذبا غنونو بخا اي غفار ذاتا ذبا غنونو بخا اي رؤوف ذاتا فما بني شفقتك اي تواب ذاتا ذما توب قبولك او پدې تل کې سره بیره وای سمره خون بکی د دعاګانی دا دعاګانی به سمره خون کوي بيد الله سبحانه وتعالى لمون دراورې او تقریبا آ... سل موندا الله ټول اوريدي مکمل سل موندا د ل ذکر کوي دي د نوبونه بونګه یو پیر اسو و یو تاسو ته ګوري چې په ویلو کې را سنتي او بهذا كسوق الترجمه وزاحت تفسير دغوالي من زمنك ادرسونه تدي هاذي تدي الله الرحمن الرحيم العفو الغفور, الغفور الغفار الرؤوف الحليم التواب الستير الغني الكريم الاكرم الوهاب الجواد الودود المعطي الواسع المحسن الرازق الرزاق اللطيف الخبير الفتاح العليم البر الحكيم الحكم الشاكر الشكور الجميل المجيد الولي الحميد المولى النصير السميع البصير الشهيد الرقيب الرفيق القريب المجيب المقيت الحسيب المؤمن المنان الطيب الشافي، الحفيظ، الوكيل، الخلاق، الخالق، البارئ، المصوِّر، الرب، العظيم، القاهر، القهّار، المهيمن، العزيز، الجبّار، المتكبر، الكبير، الحيي، الحي، القيوم، الوارث، الديان الملك المالك المليك السب السبوح القدوس السبوح القدوس السلام الحق المبين القوي المتين القادر القدير المقتدر العلي الأعلى المتعال المقدم المؤخر المسعر القابض الباسط الأول الآخر الظاهر الباطن الوتر السيد الصمد الواحد الأحد الإله ده طول مكمل سل نمونة ذكر الله سبحانه وتعالى أو ده طول نمونة دا مسند نمونة دي. الحمد لله دا ثابت نمونه یا قران نه ثابت دي او یا دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیثونه ثابت دي نو کوشش کوي چې دا نمونه یاد کئ مونږ کم سلسله چی 13 شو ما ذکر کړی ما ذکر کړاږي پای کوم دا الله دا نمونه وضاحت کړي باګه در شنو کې ملګرو مونږ شر دا نمونه یاد ول نو ډیر ملګرو به د الله سبحانه و تعالی سلم نمونه یاد کړو دا نمونه یا دا وی ځینچ په ټیکې دې د درې نمونه یې ځکه نه په ټیکې نو رورو به مکمل کی ده نمونه یاد کی په مانوي ځن پوکه او په دې سره دعاګانې د الله نه واري بس کسان راشي جی مونږ ته وځي پوخایو مونږ ته دوخایو دروخای نن سبا د بدعي وځي پیډې مشهوري شي وي چې قران او حديث کې ثابت نه دي او څه ثبوت نه لري ته اوس کولې وځي پد کوم سړې چې دنمونه یې اتکي د دیپ مانو ځن پووک او په دې سره دعاګانې وړي الله به هر غم ختم کړي هر مصیبت پور الله ختم کړي دنیا او آخرت بوله الله ده خوشاله نه ډک او حدیث کې سری د خبرل چې جنته به مننو شي الله سبحانه تعالی دې مونږ پووک په دې باندې او الله دې مول توفیق راکړي لذي یادولو په دې باندې به اکتفا وکم ان شاء الله پر روان درس کې به د ډیار لسم نمبر سوال نه شروع کوو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين